او دا پس موضوع چې دا خبره وا په مذهب ملګرو په دې باندې ما په خیال خبرې وړې وشوي خو دا دلته چې کومه مذهبي نفرت دي څومره ډېره خبره جوشوه نو په هغې کې دا داسې ډېر څه ګډوډې دي په کې دننه دې کې دننه دا نسل پرستي او مذهب پرستي او فرقه پرستي او د دې داسې یو مکسچر چان جوړ شوی دی او هغه ته په نظر راځي اوس لکه مثال په توګه چې په فلسطین کې کله د فلسطینو د اسرائیل مسله راځي منګه دې ته ډېر دغه په نظر دلته عام خلک ګوري چې دا په فلسطین کې شاید چې ټول مسلمانان دي حالانکه په فلسطین کې دننه د فلسطین خپل اسرائیل دي چې هغه د اسرائیل دا کم دغه د هغې خلاف جنګېږي د فلسطین خپل عیسایان دي چې هغه د اسرائیلو خلاف جنګېږي د دې خبرې نه مطلب دا دی چې دا دننه ډېر یا اوس موږ دغه ته دننه ګورو پښتونخوا ته دننه ګورو پښتونخوا کې دننه زه په فیسبوک باندې ګورم د دې پښتونخوا کرن دا مطلب نه دی چې دا تشته پښتانه وطن پښتونخوا ته ډېرې زیاتې ژبې دي دا د پښتونخوا ښکلا ده او زه یې ګورم اوس لکه تر اوسه چې موږ کرم خبره کوو موږ ډېر شي نه د رومانټیسزم ډېر زیات ښکار کوو هغه داسې رومانټیسزم ښکار کوو چې موږ دا ښکاري دا دعوه لرو اوس هم دلته دا خبره وشوه چې دا ګندارا تهذیب چې دي دا د پښتنو موږ داسې دعوه لرو چې دا پښتانه د دې دغه راروان دي حالانکه دلته تاسو له ګجرانو سره کښېنئ هغوی به تاته د خپله ژبه کې دننه په خپل تاریخ کې دننه په خپلو تاریخي شخصیاتو کې دننه پنځوس مثالونه به هغوی هم درکړي دغه شان تاسو د کوستانیانو سره کښېنئ پنځوس مثالونه به هغوی هم درکړي صحیح ده که نه اوس حقیقت څه دي خو ډېره غټه څېړنه غواړي نو چې کله موږ دومره غټه څېړنه ده کړې لکه دا اوس ما پوره چې دا یا خلک چې راځي سکوکي د هغې وجه دا ده چې موږ وایو چې دا د څېړنې کوم کلتور دی کلچر دی دا پرمختګ عمومي چې تا کله پرمختګ عمومي نو موږ ته به ښکاره ښکاره پته ولګي چې آیا دا واحد په دې پښتونخوا کې پښتانه دي یا ګجران دي یا کوستانیان دي یا نور خلک دي ورمړ دي یا نور دي یا نور دي آیا دا ګندارا سیویلایزیشن صرف د دوی دي که نه د دوی په ګډه دي دا هم ته پته نه لګي دا خو به علي پته لګي چې اوس لکه مثال کوم سره د ارکیالو چې دي مینځ دي او په هغې باندې ډېر غټ راټ دا ښکاره خبره ده چې تاسو یې ګورې زورور څېړنې زورور ډېرې کمې څېړنې شوي دي حقیقت خو یوه زموږ په ژبو باندې ډېرې کمې نو خبره اوږدوم نه خبره راوړو نو ملګرو خو خبره نه مېټول نه مطلب دا چې ځینې شی نه ډېر زیات رومانټیسایز په کار چې موږ نه کړو ځکه چې هغه کې هغې وجه دا ده رومانټیسایز کول د نه کولو وجه دا ده چې هغه کې ډېر زیات کار موږ ته لا پروت نو مطلب رومانټیسایز کول نه دي په کار البته مکالمې خو د خبره را شروع ده نو مکالمه کار ډېره مننه